یو واقعیا په دې ملک کې را پیښه شوې ده. د هغې په وجه ما ته د ګرو ووې او بیا ښه به د هغې یو پاڼه میلاو شوه چې هغه زمونږ د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت مرکزی مشرانو کې او مبلغینو کې هغوی یو ځلنده ستوري دي او ستوری دی مولانا الله وصایا صاحب دامت برکاتهم العالیه. او د هغې نه وړاندې راته یو آډیو بیان د هلکانو واورو د حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه. هغه هم په دغه واقعه باندې هغه یو بیان جاری کړی دی. نو هغه خو ځکه بیانوم نو هغې به زما نه تاسو ښه اورېدلی وي او ډېر به مو اورېدلی یو ښه به پرې پوه شوې. او د الله مولانا الله وصایا صاحب بیان ما بیا دوی ته ووایې نو د هغې نه یې یوه پاڼه هغه ما دپاره پټو سټیټ راوباسله کمپیوټر باندې یو پاڼه راوباسله. نو د هغې ما تر اوسه پورې خو داسې پته راته نه وه خو څه خبرې داسې وي چې بنده له الله تعالی زړه کې واچوي. نو زما یو دوه خبرې د هغې باره کې په زړه کې وختي راغلې بلکې دی ته مې وکړې سفر کې وم. یو خو ما دا مسله ډېره پیچیده ده، دا د هر چا د پوهې نه ده او هر څوک په دې باندې دومره په اسانه نه پوهېږي. نو عوامو له یا ما غوندې بنده له د جذباتو نه مخکې مخکې د مشرانو بیانونه اورېدل او د هغوی حکم ته کاتل پکار دي. بیا د هغې ټولو حاصل هغه څه دی، نو بیا بنده په شک کې پرېوځي چې څه ورځې تېرې شي نو په دې ملک کې به څه مسله د کادیانیانو د غاړې پیدا شي. او مصیبت خو دا دی چې کادیانۍ مونږ وینو نه روانې کوي، داسې غل دی چې د تیارې غل دی او په دې ملک کې هغوی روانې کوي. مسلمانان ډیر دي او ښکاره دي، نو د هغوی نه دې ملک ته څه مسله نشته او شکر دی دین مو اسلام دی. خو د دغه لږې غوندې جماعت چې په وړو کې د مالګې عمره هم نه دي، خو مثال یې داسې دی په مالګه باندې خو ډوډۍ خوږیږي مزیداره کیږي، خو د دی مثال داسې دی لکه یو چونګ شګې چې څوک په وړو کې واچوي او ټول خلک د هغې نه بیا سر ټکوي چېره دا ډوډۍ دا خو ډېره زیاته چا پکې شګې دي پکې او دا خو شګې دي، د هغه شګو په وجه هغه ډوډۍ بیا څوک نه خوري کنه. نو زمونږ د پاکستان مثال د ډوډۍ دی او د مالګې په ځای پکې دا کادیانان لکه د شګې دي او مونږ د دوی نه سم ژوند نه تېرو، کله څه مسله کله څه مسله. اوس مونږ د سیاسي حالاتو نه دومره په ګرانه باندې وځو چې لا هغه مسلې نه دي حل شوي. مولانا صاحب دې غونتې لوی خلک لا په دغه پیچیدو مسلو کې لا دک شان روان دي، لا سر ته نه دي رسېدلي چې د پاسه پرې دا مسله راغله. مسله څه ده؟ د سپریم کورټ جج دی او هغه یو فیصله اورولې ده او فیصله یې دا ده چې د هغې یو دو رکنی سپریم کورټ د هغې یو بینچ دی، دوه رکنه بینچ دی، هغې دا فیصله اورولې ده چې د آئین پاکستان او د سپریم کورټ د پنج رکنی فیصلې خلاف یو خبره شوې ده. او هغه دا ده چې مذهبي ازادي ده، دعوت و تبلیغ ده، هر چاته یو مذهبي ازادي ده. هغه دا ده کادیانیو کو مذهبي ازادي ہے. اوس یا خبره دی قاضی فائز عیسی نومې دی، ما یې معلومات وکړل کنه اسې نوم راته نه یادی، هغه دا فیصله اورولې ده. خو دې باندې اوس لا خبره شروع ده چې آیا دا فیصله د کادیانیانو په نوم باندې کړې ده او که دغه شانې کړې ده. هغې کې وکیلان صاحبان لګیا دي او هغه ډونډ کوي.
خو بیا وها د دې ټول خبرو خلاصه به پاول کې وم تاسو وای چې اول کې ولې وای چې تاسو زین ته خبره راشي دال میں کچھ کالا کالا ہے کده دا خبره کړي د چې مذهبي ازادي ده نو مذهبي ازادي دې په کوم بنیاد وای دې جج دې فمنګا اومه الحمدلله وی کته مانی نو غنی سیر ده نو کته په یوه نو موږ هم سنا پوه نو تارا په سلا په سب بنیاد اورولې ده کتارا په سلا په مذهبي ازادای باندې اورولې نو بیا خو ته موږ ته دا وایا چې قادیانی ته کافر وای که مسلمان کته کافر ورته وای نو ته مذهبي ازادي هغه نه مو ورکو هغه ته اسی مذهبي ازادي ده دې ضرورت نو خو هغه ځان ته نو کافر وای بلکه هغه ځان ته د ټول مسلمانانو نه خو مسلمان وای نور مسلمانانو ته کافر وای اوس هغه چې په دې ملک کې تبلیغ کوي نو هغه به په کوم نوم کوي نو زه درته یو خبره وکړم که چېرې هغه یې په اسلام په نوم کوي نو آئین کې هغې ته اجازت شته آئین هغې له اجازت نه دی ورکړی او جج صاحب ته موږ وو جج صاحب ته څوک یې که د دې ملک صدر او وزیر اعظم څوک وي خدا نه خواسته او هغه وغواړي چې زه د دی له دعوت او تبلیغ او دی له مکمل ازادي ورکوم هغه ولې نشي ورکولی نو ته به څه ورکې ته خو ملازم سړی نن یې سبا به نه او راته ښکاري د یورپ د ویزې په تمه باندې ناست دي یو څو بوډاګان موږ مخکې هم لیږلي دي نو تور سره هم ځه مصیبت دی څه په پته سړی نه پوهېږي یا خو دې ملک کې دا حالات د دې خلکو د دې ذهن نه اړی را اړی نو دا مسله راته جوړه کله یو غم کله بل غم نو دا خبرې پرېږدی چې دا آئین کې داسې وه خو دې مذهبي ازادي ده که چېرې دی د قادیانیت تبلیغ کوي نو دی نشي کولی قانونا ولې نشي کولی امتناع قادیانیت یو ایکټ د ضیا صاحب په دور کې جوړ شوی و د هغې لاندې دی اس قسمه سرګرمۍ نشي لرلی شي دی جومات باندې مناره نشي جوړولی دی خپل عبادت خانې ته مسجد نشي ویلی دی د هغې ریپیرنګ چې کوي نو هم به د عدالت نه اجازت راغواړي چې موږ دی لږ سم کړو خپل عبادت خانه دوره اجازت مړه دوره ذلیله خلک او دوره ذلیله دین د هېچا هم نشته لکه د دی چې هغه هندوان دي د دی نه ښه ژوند تېروي په دې ملک کې دا دلګان خو د هغې نه هم لاندې ژوند تېروي هغې ته موږ هندوان وو هغه هم وایي وایي او سیټ یم وایي زه دی به درته وایي وایي زه قادیانی نه یم نو نه وایي چې کافر یم نه وایي چې مسلمان چې ته ورته وایي ته احمدي نو دا به هم پټوي غله دي د غلو جماعت ته خو قاضي صاحب دی لا چې کومه فیصله کړې ده قاضي فایز عیسی دا زمونږ د اکابرو یو طریقه ده چې صاحب ورسره و خیر دی دا دومره جذباتو کې مرا دی هغه در خبره درته هم کوم نو دې قاضي فایز عیسی ده چې کومه خبره کړې ده نو د دې لاندې امتناع قادیانیت ده دی د خپل دی دعوت او تبلیغ د قادیانیت په جامه کې هغه نشي کولی ځکه چې دی ځان ته غیر مسلمه هغه نه وای او که چېرې دی ځان ته غیر مسلمه ووای نو بیا د دنې فیصلې اورولو ته ضرورت نشته دی به ووایي چې موږ یو کافر یو موږ اسلام سره هېڅ تعلق نشته بیا د دعوت کوي خو ما دوه خبرې وکړې که دی د قادیاني په رنګ کې دعوت کوي نو آئین یې نه پرېږدي او چې د کافر په رنګ کې کوي نو بیا یې موږ نه پرېږدو دی به موږ نه بیا دلته وګرځي دی به دعوت د څه ورکوي دا ماته ووایه دی خو دا دعوت نشي ورکولی چې یاره اسلام پرېږده دی به درته څه وایي وایي قادیانی شه که نو یو نه خو به دی هغې دعوت سره ایله موږ ته ښکاره شي چې دا څوک دی دی به راوباسي څوک منګکانو هغوی په خپله کې یو مشوره وکړه وایي چې داسې کوو چې د دې پیشو نه تنګ رالو چې یاره څه وکړو دی له نو ټولو ووایي چې یاره څه وکړو چا څه وي چا څه وي نو یو غټ منګک په کې ووایي داسې وکوي وی چې دې پښو نه مونږ خبرېږو ګنګړې ولا غاړې ته واچو ټولو تاڼیو والې وي دا خبره ټیک ده وی دا ګنګړې بوله څوک اچي ا جرګه خواره شوه نو دای چې دعوت کوي نو دا دې راته وایي چې دعوت بوله څوک کوي او د دای هغه مشر به د دعوت څوکي د دای دعوت ته دعوت نه دی ویل په کار د دعوت هغه کار ته دعوت او تبلیغ نه دی ویل په کار خو زه دای چې هر مصیبت کوي دای به کوي څنګه په دې ملک کې او جج صاحب دا خبره کړې ده چې دا مذهبي ازادي ده دایته مکمل مذهبي ازادي ده هر څوک خپل د دین دعوت کولی شي نو مذهبي ازادي خو ورته تا ووي نو ته بیا څه له وایې چې دا قادیانی دی تا
تاسر اغي مذهبي ازادي مني اغي بدر توي زمون دين اسلام نن تو لسنگ مذهبي ازادي ورکي يول پي دا ثابت کا ودای دخلين او باسا ورتوای چوای چمونګه مسلمانان نيو چې مسلمانان ندي بیا مذهبي ازادي ستا وینا ته ضرورت نشته دغه شان ورته مذهبي ازادي بیا به کای څنګه بیا به پښو غاړي ته ګنګړې سوکا چي دای بل دعوت کم ځای چلے پدې کو سو کې به وچلې پدې ملک کې به وچلې بل خبر ادا چې د دې مسلې تعلق اس قسم سیاسي پارٹی سره نه ده کچری یو پارٹی دا سی وی چې د مخالف او غیر ډیر زور شور کوي هغه جدا خبره ده خو زمونږ یو خصوصیت د علماء دیوبند الحمدلله دا غیب بچیو نو که هر دین یا په دې ملک هر قسمه پارٹی وي او د هر چا حکومت وي خو حق ته مو حق ویلی دی او باطل ته مو باطل ویلی دی دا زمونږ کار ده او مونږ چری هم داسې نشو کولی چې واو چې یاره خیر دی خبره باندې غلی شي ځکه چې پلانکي پارٹی حکومت ده که د پلانکي پارٹی وي او که د پلانکي ډنګلی پارٹی حکومت وي خو چې څه خبره وي هغه به کوو خو ما سره دا غم دی چې سملای نه دي جوړې شوي او دا مسله راوچته شوه نو دا ډېره غلطه خبره ده دا ډېره دولې له دې قاضي صاحب راړه د جج صاحب له دې وخت نه راړه لږ به صبر کړو چې سملای جوړې شوي وي بله ده دل خپل حیثیت معلومول پکار دی چې د حیثیت څه دی دل حیثیت دا دی چې دل یو خبره ورشي ان دې به د هغې متعلق فیصله کوي په آئین کې جج ته اجازت نشته چې هغه به پکې ترمیم کوي جج ته نه صدر ته پکې نشته وزیر اعظم ته او په دې وی مطمئن اوسئ ښه مونږ به یا یو یا به نه یو دا خبره زمونږ کابلو کړې وه هغه اوس نن نشته الحمدلله کشان ده پاکستان کې وه تر قیامت پورې د قادیانی سرگرمه انشاءالله نخکاره کیگی او تر قیامت پورې به په دې ملک کې د قادیانی د دین هم سیوا ذلیل ای او اوس خو مونږ وو چې چرته شته راشته بیا به وروستو خلک وایي چې یاره یو قادیانی ګروپ و هغه چرته اوسي خلک وایي چې نه مړه اوس خو نه اوس هغه چرته دی دی به داسې روکیږي د دې دنیا نه د دې ملک نه به روکیږي انشاءالله او ګوره یو خبره ته وکړه مونږ خو به هم څه کوو که نه نو بس دا راله الله تعالی یو خبره راکړه دی بیا مونږ وچیړلو دی بیا مونږ وچیړلو او دې کې دې دا قادیانان په دې خبر شي چې دې کې ګوره مسلمانانو کې دا نشته چې دا ر پلانکی پاټای کار دی پر پلانکی پاټای کار دی ټولې پاټای په دې وخت سره الحمدلله د علماو حکم ته انتظار کوي بس که هغه هر پارٹی ده که هغه جمعیت علماء اسلام خو خپله دغه شان د علماو پارٹی ده که هغه نیشنل پارٹی ده که هغه پی ٹی آئی ده که هغه مسلم لیگ نون دی او کاپ دی بل دی که هغه وړې پارٹی دي که هغه غټې پارٹی دي څومره پارٹی چې دي نو دې وخت سره هغوی به څه کوي هغوی به د علماو آواز ته غوږ دي نو دې وخت سره به مونږ خپله فیصله نه کوو د علماو فیصلې ته به غوږ یو مونږ خپله هم دغه وو چې د مجلس د طرف نه کومه خبره هغه به انشاءالله مونږ مخکې بوځو که هغوی وایي چې راوځئ نو وځو به او که هغوی وایي چې په مساجدو کې خطبو کې وای خطبو کې به وو خو د ټول ملک عوام څومره چې دي الحمدلله هغوی په دې کې یو دي بس یو آواز دی د هغې ټولو خلاصه دا ده قادیانیان چې کوم دي د هغې باره کې دا خبره چې قادیانیو کو مذهبي ازادي ہے دا یو دوکه ده فراډ دی او دجل دی او قانونی جواز ولا ورکوي مونږ وو دا کار مه کوئ د جج صاحب له پکار دي چې دا خپله فیصله واپس واخلي ورنه په دې ملک کې به خانه جنګي جوړه شي څوک بنی خبر چې دا څوک دی او څه وایي او څه کوي یو لوی مصیبت پر راتو او دا به څنګه کیږي چې دی به ګرځي دعوت او تبلیغ به کوي او خلک به ورته ګوري دی به وایي چاته او دی به ښایي چاته دی به دعوت چاله ورکوي زمونږ خو مذهب دا دی د امام صاحب رحمة الله علیه چې د دی خبرې ته غوږ کې خودل ځان لکو پر دی نو مونږ نه به څنګه دی دعوت راکړي یاد ساتئ د دی د دعوت او تبلیغ دا اکټ چې دی نو د دی لاندې به دی تفسیر چاپ کوي او هغه به په خلکو تقسیموي مونږ وایو زمونږ تفسیر او زمونږ قرآن د قرآن مجید تفسیر به صرف او صرف مسلمانان کوي قادیانی ته اس قسم اجازت د دې خبرې نشته چیف جسټس دې پر خپله فیصله باندې نظر ثانی وکړي او دا خپله غلطي دې ومني ګنې الله وسایه صاحب یو ډېره ښکلې خبره کړې ده وی چې ما ته دا ازادي نشته چې زه شیطان ته چیف جسټس وم ما ته دا ازادي نشته ځکه دا توهین دی نو چې ما ته دا ازادي نشته نو ویل پکار دي چې شیطان ته مونږه چیف جسټس وو
نو چې شیطان ته چیف جسټس په دې ملکی ګناه دی او جرم دی او قانونن جرم دی او مودار آزادۍ خلاف دی او آزادی نشته د کشان قادیانی ته پیغمبر ویل د دینوم سیوا چې دینو بهتره خبره در دینوم سیوا بدتره خبره شیطان ته چیف جسټس وای نو ته په خپه کې او قادیانی ته پیغمبر وای نو د مدینه جانان په خپه کې نو د مدینه جانان څنګه خپه کوم ای خبره باندې ځان په وکه لہذا د دې وای مطلب دار الله وصایه سے وای لکه غلو ته چې د غلا لیسنس ورکړی شي چې تاسو اوس غلا کول شئ دا د غلو ګروپ دی او دوی ته د دعوت او تبلیغ ازادي داسې شوه لکه غلو ته لیسنس ورکړي چې تاسو اوس په دې پلانکی پلانکی شپه او پلانکی پلانکی ځای کې خیر د غلا کول شئ تاسو ته پوره مکمل اجازت دی دا د دې مثال همدکه شان دی موږ اس قسمه د دې خبرې منلو ته نه ذهني نه شرعي نه عرفي هغه تیار یو موږ د دې مخالفت کو او برپور مخالفت کو او دا یوازې دا نه چې موږ وایو چې ګنې دا موږ دلته په خانقاه شریف کې نن د دې احبابو چې کوم راغلي دي د هغې مخې ته وکړه یا د موږ دا خبره په دې موبایل کې چا ته ورسېده نه الحمدلله یو آواز بهی او دې ملک کې به بیا ټول عوام په دې پسې راوځي دا جج له پکار دي چې دی دا خپله فیصله واپس واخلي او جج دې نه اخلي فیصله واپس د جج د پاسه چې کوم خلک دی هغه دې ده ته ووایي چې دا تا څه ویلي دي دا دې څنګه چل کړی دی دې کې د جج ضرورت نشته دا د جج کار نه دی مذهبي ازادي او د قرآن نکات به موږ له جج راوباسي عجیبه خبره ده زه خو چې واما چې یو مولوي صاحب ووایي وای چې له دې مرض له دا دوایي ښه ده نو ډاکټر صاحب ورته وګوري ډاکټر صاحب ورته وایي مولوي صاحب ستا په دې کې څه کار دی تو خو ډاکټر نه یې تو خو مولوي صاحب یې نو زما په دې کتاب کې د دې جج څه کار دی دا علما مفسرین لګیا دي دورې شروع شوې الحمدلله د تفسیر نو اوس تفسیر دورې دې زمونږ حضرات کوي زمونږ مشران دې کوي او راشئ وګورئ تخریج به چې دی نو هغه به تینه جج صاحب کوي نو عجیبه غوندې کار دی تا ټول عمر ججي وکړه او زمونږ طالبانو ځان ووجنه نو ته اوس زمونږ طالبانو ځان ووجنه مولوي صاحب به تا ته وو عجیبه خبره ده دا خو ډېر آسان کار دی چې تا ټول عمر جج توب وکړه او ته راغلی اوس مونږ ته په قرآن مجید کې نکات راوباسي وایي په دې باندې خلک نه دي پوه شوي وایي دی په دې باندې نه دي پوه شوي وایي د دې نه مراد دا نه دی دا دی په هر حال هغې زمونږ مشرانو ټولو جوابونه ورکړي دي مونږ دا فیصله مسترد کوو او داسې نه مسترد کوو مکمل مسترد کوو دا د عین پاکستان سپریم کورټ د هر ایکټ خلاف خبره ده او ځکه قادیانیان چې دي نو د دی عقیده که درته بنده وایي تاسو اورېدلې ده خو په بنده باندې غونې زیګ زیګ شي او ویښته پرې ودرېږي دی څه وایي قادیانی عقیده داره په اردو کې درته وایم قادیانی ذریت مرزا قادیانی کو محمد رسول الله العیاذ بالله حکیم نور الدین قادیانی کو حضرت ابو بکر مرزا محمود قادیانیوں کو حضرت عمر کہتے ہیں مرزا قادیانی کے خاندان کو اہل بیت کہتے ہیں اور مرزا کے افراد خانہ کو پنج تن پاک کہتے ہیں اور مرزا کے دیکھنے والے کو صحابہ کہتے ہیں العیاذ باللہ دار دئی کی دار پدے ملک ردئی مر بدترین کافر بل نشتے داد نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د مدینی د جانان رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم د محبوب تاج د ختم نبوت اغه ناکامه ډاکوان دي او د هغې باندې ډاکې لګولو کوششونه کوي الحمدلله ثم الحمدلله د محبوب رسول الله مبارک ټول وایي صلی الله علیه وسلم په دې ختم نبوت په دې تاج باندې دا یو موټی قادیانیان حمله کوي او دې ته نه ګوري چې محافظین په دنیا کې هر مؤمن مسلمان کاغذ پاکستان دی او کاغذ امریکای دی که د یورپ دی کاغذ نارینه دی او کاغذ زنانه دی الحمدلله هغه د تاج د ختم نبوت محافظ دی نو په دې دوره څوکیدارانو کې به زموږ نه دا تاج د محبوب رسول الله مبارک څوک څنګه وړي دا د محبوب رسول الله مبارک تاج دی موږ ټول محافظین یو موږ خو په دې خوشحالیږو چې دا تاج خو حفاظت به الله کوي خو څومره خوند به کوي چې د محبوب مخې ته ورشو او الله رب العزت نبی علیه السلام ته وفرمایي چې دا ستا د تاج ما محافظین مقرر کړو د دې لپاره شفاعت وکړه چې دا ټول جنت ته داخل کړو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه